سلام بیا ښه نړۍ 15 بجو ته خراغلاست نن دونه یو دوشنبه د یو سر درې حساب یو نویم المریز کال د چنګاښ 12 چې 2012 زیږدیز کال د جولای له دویم نیټې سره سمون خوري ویان روح الله اشرف احمد زنی پاکستان له هیواد څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو مخکې په کونړ او نورستان ولایتونو کې د ترهګریزو مرکزونو د جوړولو په هڅه کې دی پر څاره ملي اداره وایي چې پر کونړ او نورستان ولایتونو د پاکستان توغندیز بریدونه د پاکستانی پوځیانو له لورې په دې سیمو کې د چریکي جګړې د پیل په موخه ترسره شوي دي څو د دغه ولایت ځینې سیمې د طالبانو په واک کې ورکړي دغه اداره ټینګار کوي چې د پاکستان توغندیزو بریدونو ځواب به په یو مناسب وخت کې ورکړل شي له نږدې یوې میاشتې راهیسې د کونړ او نورستان په ولایتونو باندې د پاکستان لخوا توغندیز بریدونه دوام لري سره له دې چې پاکستان تر اوسه د دغو توغندیزو بریدونو پړه پر خاړه نه ده اخیستې خو له دې وړاندې یې نیوکه کړې وه چې ترهګرو د افغانستان له خاورې په کارونې سره د پاکستان مرکزي سیمې نه عمده کړې دي په همدې حال کې د څارګرې ملي ادارې دغه بریدونه په کلکه غندلې وایي چې پاکستان غواړي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو مخکې د افغانستان په سرحدي سیمو کې د طالبانو لپاره اډې جوړې کړي در پناه و پوشش این حملات راکتی جنگ های چریکی و جبهه‌ای را به هدف تصرف ولسوالی ها و قریجات ولایت نورستان و کنر سازماندهی کرده هدف از این حملات راکتی و این جنگ های سازمانیافته چریکی و جبهه‌ای در ولایت نورستان و در ولایت کنر جابجایی بیشتر نیروهای افرادگرا و تروریستی در این ولایات است. سرگر ملی اداره ټینګار کوي چې پاکستان غواړي له 2016 کال وروسته نړیوالې ټولنې ته وښیي چې په افغانستان کې د دوی د شتون پر مهال د ترهګرو مرکزونو شتون درلود. سرگر ملی اداره ټینګار کړی چې تر 2016 کال پورې پر طالبانو باندې د نړیوالې ټولنې فشارونه زیاتیږي او د هیواد سرحدونه به تر امنیتي چتر لاندې راشي. ما مطمئن هستیم انشالله بعد از سال 2014 سرحدات افغانستان سطر کامل میشه فشار بیشتر تا 2014 بالای نیروهای تروریستی و افرادگرا بیشتر وارد میشه و ساحه فعالیتشان محدودتر میشه پاکستان به خاطر اینکه یک پیش زمینه سازی کرده باشه بستر سازی کرده باشه برای حمایتش از گروه های افرادگرا و تروریستی در منطقه و خاصتا در افغانستان برای بعد از سال 2014 اینی حملات راکتی و اینی حملات جبهه‌ای را با موجودیت اتباعی پاکستانی در داخل افغانستان سازماندهی میکنند با همدې حال کې څارګر ملي اداره په کابل کې د ترهګرو د 15 زنجیري بریدونو د مخنیوي خبره هم کوي چې موخه یې د ولس جرګې د غړي عبدالرب رسول سیاف ترور په سترې محکمې د کابل په هوایي ډګر د ایساف ملمستون په د سبس کې د ملي اردو یو مرکز او د پلچرخي زندان د کارکونکو پر موټر باندې برید شامل و څارګر ملي اداره وایي چې د بریدونو د حقانی د ډلې او د پاکستان د پوځي استخباراتو په مرسته طرح شوي چې د طرح په تړاو یې 15 ترهګر هم د ملي شورا یو شمیر غړي د پاکستان پر وړاندې د بهرنیو چارو وزارت له وروستي چلند څخه هرکلی کوي او له حکومت څخه غواړي څو ژر تر ژره د هیواد پر خاورې د پاکستان د توغندیزو بریدونو او همداراز له ترهګرو څخه د هغې هیواد د ملاتړ مسئلې د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا ته مطرح کړي دوی همداراز له امریکا څخه غواړي څو په دې اړه چوپه خوله کیننی او د اوږدمهالې هوکړې پر بنسټ د افغانستان پر وړاندې د بهرنیو ګواښونو په اړه له افغانستان څخه ملاتړ وکړي سرلدې چې د ملي شورا یو شمیر غړو د پاکستان پر وړاندې د بهرنیو چارو وزارت د تیرې ورځې د دریځ هرکلی کړی خو د هیواد په سرحدونو کې یې د پاکستان د ښکاره یرغل پر وړاندې د حکومت د نرم سیاست له امله په کلکه نیوکه کړی زموږ هیله د افغانستان حکومت نه دا ده چې نړیوالې ټولنې ته هر سازمان ته د ملګرو ملتونو سازمان ته د امنیت شورا ته اسلامي کانفرنس ته ایکو ته هر سازمان ته دغه مراجعه وکړي تر څو د ګاونډیانو دغې مداخلې مخه ونیولی شي او افغانستان کې یو ثبات رامنځته شي باید به سازمان ملل متحد پیشنهاد شوه و از او طریق فشار بالای حکومت پاکستان بیا که تا ای که حکومت پاکستان ای تجاوزی را که بالای افغانستان انجام داده جلوی ازی را بگیره و خود عقب بکشه د بهرنیو چارو وزارت تیره ورځ د لومړي ځل لپاره خبرداری ورکړ که چیرې پاکستان د توغندویز بریدونو مخنیوی ونه کړي نو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا کې به دغه موضوع مطرح کړي دغه موضوع چې ولسمشر حامد کرزي په ملګرو ملتونو کې مطرح کول اړین نه و بللي
آره خود ما کار کرده میتونیم، مجبور میلیسیم به شورای ملت ملل متحد بریم، خود ما کار کرده میتونیم، توان بهتر داریم و رابطه محکمتر داریم. بلپلو د ملي شورا ځینې غړي وایي چې افغانستان د څو هیوادونو په تیره بیا له امریکا سره ستراتیژیکي هوکړې لاسلیک کړې دي او کولی شي چې له دې لارې د ګاونډیو هیوادونو د یرغل پر وړاندې کار واخلي. جامع جانی تعهداتی که با ما کرده، ای پیمانایی که با ما امضا کرده، پس نقش از وا چی شد؟ ایالات متحده آمریکا میلنس یک کشور قوی و قدرتمند در این منطقه حضور داره، در افغانستان حضور داره، اراز افغانا رو میبینه که لانای ازوا با کجاست و مردم ما هر روز انتظاری از این داره که باید خود امریکا هم یک عکس العمل باید نشان بده. روی اصل باید هم این موضوع به شورای امنیت ملل متحد کشیده شوه. لتیر یو کال رئیس ده هیواد په ختیځو برخو د پاکستان له خوا توغندوی سپریتونه دوام لري او دغه هیواد له ترهګرو څخه پر ملاتړ هم توران دی. خو دا لومړی ځل دی چې د ملګرو ملتونو د امنیت په شورا کې د بهرنیو چارو وزارت او ملي شورا د غړو له خوا دغه مسالې د مطرح کېدو خبره کیږي. په هیواد کې د قانون د واکمنۍ د پراختیا په اړه له حکومت څخه د سولې د عالي شورا غوښتنه او د اسرائیلو له لورې د هر ډول پوځي خوځښت په اړه دغه هیواد ته د ایران د سپای بازدارانو خبرداری. بیا هم نړۍ پنځو بجو ته ښه راغلاست. پاکستانی چارواکی وایي چې سلاحکار امریکایی او پاکستانی چارواکی د ناټو د تدارکاتي لارې د پرانیستو په اړه په اسلام آباد کې لیدکاته وکړه. د راپورونو له مخې په دې غونډه کې لوړپوړو پاکستانی امریکایی او په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان هم شتون درلود. په همدې حال کې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ټینګار کوي چې اسلام آباد او واشنګټن له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې یوه خوله دي او د دغه ګډ دښمن په ماته کې به بریالي شي. امریکایی او پاکستانی چارواکی وای واشنگتن و اسلام آباد د پاکستان له خاورې د ناټو د لګښتېدو کو د لار پرانیستو په سکالو کې سره هوکړې ته نږدې شوي. د چارواکو په وینا د لارې پرانیستو پر وړاندې ټولې فني ستونزې اوارې شوي او د دواړو لورو د سیاسي لیوالتیا تمه کوي. هغه څه چې دواړه لورې د لارې د پرانیستو لپاره ورته اړ دي سیاسي لیوالتیا ده، ځکه موږ د یوې سیاسي پرېکړې تمه کوو. ورته مهال د پاکستان د بهرنیو چارو او مالیې وزیرانو او ستر درستیز د امریکا د بهرنیو چارو له مرستیال وزیر په اسلام آباد کې د امریکا له سفیر او په افغانستان کې ناټو ځواکونو له لوی مشر سره په اسلام آباد کې دوه اړخیزه غونډه درلودلې. که څه هم چې له غونډې ډېری معلومات نه دي په ډاګه شوي، خو پاکستاني رسنیو د لیدنې چورلیز اسکالو د ناټو د لګښتي لارې پرانیسته په ګوته کړې. بل لور پاکستاني رسنیو خلی چې پاکستان په دې وروستیو کې په پټه بهرنیو ځواکونو ته اجازه ورکړې چې د دغه هیواد له فضایي ویژې افغانستان ته د پوځي توکو په لیږندویه کې ګټنه وکړي. خو پاکستانی چارواکو در دمګړې په اړه لاسو ویلو ډډه کړې داسې چې په پاکستان کې د امریکا سفارت هم دغه څرګندونو د کاروالي په اړه ډیرې څنې ویلي. موږ له پاکستان دولت سره افغانستان ته د ناټو ځواکونو د لګښتي توکو د لګندوی په مخه د پاکستان له ویجې د ګټنې په اړه د شته پوښتنو اورولو هڅه کوو. په تېرو څلورو میاشتو کې له پاکستان څخه د ناټو ځواکونو د لوی مشر دا دویمه لیدنه ده. بل خو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان لومړي وزیر ته د نوې دندې په مبارکۍ ویلو ټینګار کړی چې اسلام آباد او واشنگټن د ترهګرۍ پر وړاندې جګړه کې سره یو دي او په ګډه به د دښمن ماتولو په موخه بریا خپله کړي. پاکستان اووه میاشتې د مخه د افغانستان په پولو کې د ناټو اړوندو چورلکو له لورې د څلور ویشتو پاکستاني سرتېرو له وژل کېدو وروسته د ناټو د لګښتي توکو پر وړاندې لیږندوی لار تړلې او له دغې پیښې له امریکا څخه د بښنې غوښتنه کړې. بلور امریکایی چارواکی وایي د افغانستان له شمالي لارې د ناټو د لګښتي توکو لیږدونه د پاکستان پرتله د میاشتې سل میلیون ډالره لوړه پرېوځي. د سولې عالي شورا خبرداری ورکوي که چیرې حکومت د قانون د واکمنۍ د پراختیا په برخه کې پاملرنه ونه کړي او ځواب ورکوونکی نظام رامنځته نه شي، د دولت وسلوال مخالفین پیاوړي کیږي. د دغه شورا مشر همداراز وایي چې اوس له حکومت څخه د هیوادوالو غوښتنې جدي شوي دي او باید حکومت د افغانستان د بېلابېلو قومونو د غوښتنو پر وړاندې عملي ګامونه اوچت کړي. رباني ټینګار کوي اوس د سولې عالي شورا له بېلابېلو خواوو سره د سولې د خبرو اترو پروګرامونه پیل کړي دي. د سولې د عالي شورا مشر چې نن یې د ځوانانو په ملي جرګه کې خبرې کولې وویل چې د افغانستان دولت ډېری وسلوال مخالفین د بهرنیو له خوا نه تمویلېږي. نوموړي د خلکو ژوند ته نن پاملرنه، د قانون د واکمنۍ نه پراختیا او د یوه ځواب ویونکي نظام د جوړولو برخه کې د حکومت پیاوړو مخالفینو د اړډو د پیاوړي کولو مهم لامل بولي. مردم دیگر نمیخواهند که دولت تنها به اعتراض آنها گوش بدهد و گامی در راستای رسیدگی به خواستهای آنها نبردارد. مردم در ده سال گذشته خواستهای مشروعشان را تکرار کردند،
و به گوش دولت هم رسیده است. مردم از دولت انتظار گام‌های جدی را دارند. مردم از حکومت چی می‌خواهند؟ انتظار مردم از دولت گسترش حاکمیت قانون در همه لایه‌های نظام و جامعه و ایجاد یک نظام پاسخگو است، نظامی که شایسته سالاری در آن واقعیت عملی را عملی در اداره کشور باشد. بسیار دلیل شورا مشر در افغانستان حکومت پر جنو پروگرامون هم نیوکاو کرد. او زیاده کرد که حکومت باید در افغانستان بلا بلا قومون پرواند زوابوین کهی. از دولت افغانستان می خواهیم که گوشش را برای شنیدن خواستهای مشروع اقشار مختلف مردم باز کند و در راستای عملی سازی و تحقق خواستهای مردم گامهای عملی بردارد. بی‌توجهی به خواستهای مردم در 10 سال گذشته برای ما هزینه های سنگین را تحمیل کرده است و باید بیشتر از این فرصت ندهیم که دشمن از این وضعیت استفاده کند و از ما قربانی بگیرد. پاندار که در افغانستان دوانان در سول ملی جرگه پا افغانستان که پادلانه توگه در سول خبراتر غختون کده او پا دی برقه که 1300 دوانان در سول در سفیران پا توگه وره کدی. نمیخوایم دیگه بزرگای ما در دشمنی هایی که بین خود دارن، بعضی مسائل سیاسی که بین خود دارن سبب شوه که جوان ها، اطفال، زن ها و خانم ها قربانی بگیره و یتیم ها بیشتر شوه. بل پلا در افغانستان ملی ائتلاف مشر دوانان دغه کار ارکلی کرده. در یک مسیر روشن دست به دست هم بدن و با تقوی وحدت ملی توطئه‌ای را که در قبال صلح وجود داره خونسا بسازند. پیام ما باید درباره صلح بسیار پیام روشن و واضح باشه، یکی اکثریت مطلق مردم افغانستان صلح میخواهند، اما صلح عادلانه، صلح پایدار، صلح با عزت. در راز سور دالی شورا مشر پدا سال که دکومت پا جین پروگرامونو بانده نیوک کردی او حقا دی دولت دی وصلال مخالفین دی پیوریکار لامل بوری چه پا دیگروسه که جین ایوادون لکه فرانسه، ژاپن و عربستان دی سور خبراتور پا برخه که خپل حد سیزیتی کردی. خود چار جین شنون که پا دی باور دی چه پا بلا بلا ایوادون که دی افغانستان دی سور پار خبری دیگه پروگرام دیگه دوردور لامل شوی او کم اغیزمن تو بیام ندی لرله. د کابل جلال آباد د دویم سړک په جوړېدو سره په سوربي ولسوالۍ کې به امنیت په سمه توګه ټینګ شي. د ټولګټو وزارت وایي چې پر دغه واټ 50 میلیونه ډالر لګښت راځي او تر راتلونکو 4 میاشتو به ګټه اخیستنې ته وړاندې شي. بلخوا د سوربي ولسوالۍ ځینې اوسېدونکي ټینګار کوي چې ترهګر د دغه ولسوالۍ په ځینو سیمو کې د شپې له پلوه فعالیت کوي. دغه سړک د 50 کیلومتره په اوږدوالي له پروګرامۍ څخه پیل او تر سفرې پورې دوام کوي چې ډېری برخې یې له غرونو تېرېږي او کیدای شي چې په همدې لامل د دغه سړک جوړولو ته پاملرنه نه ده شوې. د هېواد ډېری اوسېدونکي شاید او کسانو ته د ترهګرو په سترګه ګوري، خو نه، دا د سروبي ولسوالۍ د تیزین د سیمې اوسېدونکي دي چې دغه پروژې امنیت یې ټینګ کړی. یو شمېر اوسېدونکي په دې اند دي چې دغه کسانو شتون د دې څرګندوی کوي چې لا تر اوسه هم په سیمه کې امنیتي ګواښونه شته. امنیت په لحاظ باندې خو امنیت دلته فلحال خو ښه ده، خو د شپې لخوا باندې تکلیف وي، ځکه چې دلته کوم راپور راځي یا چې دلته نږدې شاوخوا هغه کسان چې مخالف دي وطن دي کیدای شي جب جای شي. دلته خو بس والا دغه سکوټ والا دي، یو څو نفر دي توپکې راوړي کلي نه راشي، بس دلته موږ سره دلته موږ بل سړی نه پرېږدو چې دلته دې موږ په وطن کې ګډوډي جوړه کړي، یا د سړک انجینر ته یا ډرایور ته یا ګاډي ته زلال ورسیږي. د ټولګټ وزارت وایي چې کابل جلال آباد لویې لارې د دویم مسیر له بشپړېدو سره به په دغو سیمو کې امنیت لا ټینګ شي. ما امیدوار سیم که به تکمیل سرک مسائل امنیتی ما هم در اینجا رفع شوه، بخاطر ازی که به خود اهالی منطقه که سرک از منطقه عبور میکنه. تمه کیږي چې دغه سرک دویمه برخه چې له سفرۍ څخه پیل او د ننګرهار تر سر رود ولسوالۍ پورې دوام کوي ډېر ژر پیل شي. 1398 در حدود نیم وخت پروژه تکمیل شده و نیم وخت شلمنده. د دغه سړکونو له جوړېدو سره نه یوازې کابل جلال آباد پر لویې لارې د ترافیکو ګڼه ګوڼه له منځه ځي، بلکې په دغه ولسوالۍ کې به شته ستونزې هم هوارې شي. دا په داسې حال کې ده چې د ټولګټ وزارت وایي چې تر راتلونکو 14 میاشتو پورې به د دغه سړک کار بشپړ شي. د ایران د سپای پاسداران چارواکي د اسرائیلو له لورې د هر ډول پوځي خوځښت په اړه دغه هېواد ته خبرداری ورکوي. په همدې حال کې د ایران د بهرنیو چارو وزارت وایي چې پر ایران د لویدیځ سازه بندي زونه د امنیت د خرابوالي لامل شي.
دای سوداګری او رغو خونه وای چې د ټیټ موډل موټرو د واردېدو د مخنیوي په اړه د وزیرانو شورا د پریکړې پلي کېدل سوداګرو ته 50 میلیون ډالر زیان رسوي. د دې خونی مرستیال وای چې د وزیرانو شورا د پریکړې پر بنسټ د سوداګرو څه باندې 4000 ټیټ موډل موټر د هیواد په بندرونو کې له ګمرک څخه د ګمرک له محصول څخه پاتې راغلي دي. په همدې حال کې واردونکي وایي که چیرې د دوی موټر محصول نشي هغوی ته به اور ورته کړي. وزیران شورا د روان لمریز کال د غبرګولي د اتمې د پریکړې له مخې د هوا د ککړتیا کابو کولو په موخه هیواد ته د لس کاله ښکته موډل لرونکو ګاډو له ننوتو مخنیوی کړی. د سوداګرۍ او رغو خونوایي دغه پریکړه د دوی غوښتنو ته په نه پاملرنې شوې. د خونې مرستیال مشر ډیروي دمګړۍ له 4000 ډیری ښکته موډل لرونکي ګړندي ګاډي د هیواد په ګمرکونو کې درول شوي. اگر ای کار نشوه امی تاجرا که بر ما عرض شده و عریضه شان در ایجا هستن حاضر به ای هستن که تمامی اموال خود در بیتن پرزه نمی کنن. اگر سبا گمرک بسته شد، را بسته شد، هر چیزی که بسته شد مسئولیتش به دوست دولت هستن. ورتمحال ځینې سوداګر د حکومت دغه پریکړه دوه مخي بولي او وایي دمګړۍ ښکته موډل لرونکي لسګونه زره کیڼلاسي ګاډي په هیواد کې تګ راتګ کوي چې دولت ته یې مخنیوی وکړي. وی چې په تنګ شي په جنگ شي منګه اخیری تقاضا غواړو چې ونه شو نو منګه هر څه تعذیر منګه خپل منګه دولت سره څه نشو کولای منګه خپل مرګ تعذیری منګه خپل ځان وژنو. نو کله نه کې منګه به دې موټر ته ور واچو نو کوم ته په سپیکواټ کې دا څه فائدہ نه کوي. د سره جو خدمالی وزارت د ګمرکونو مرستیال مشر وایي دغه پریکړه یوازې د کابینې له واکونو ده. ما نقدر میفهمم که بند شده بود و بعض شورای اقتصادی وزیران او را پس دوباره اعلا کردن و ما با کابینه روان کردیم و کابینه رد کرد. دا ټول هغه مهال دی چې تیر کال وزیرانو شورا د هوا له ککړتیا د مخنیوي په موخه هیواد ته د ټیټو موډل لرونکو ګاډو پر راوړو بندیز لګولی و. خو سوداګرو هغه مهال هم د وزیرانو شورا پر پریکړې د بیا کتنې غوښتنه کړې وه. په کابل ښار کې نن یو ځل بیا نامسؤوله وسلول کسان له یو بل سره په نښته شول او د څو ساعتونو لپاره یې د 5مې امنیتي حوزې امنیت ګډوډ کړ. یو امنیتي چارواکی وایي چې دغه کسان یو جهادي مشر پورې اړوند دي، سره له دې چې په دې نښته کې یوازې یو تن ټپي شوی دی. خو په دغه نښته کې په ساعتونو دوام وموند او د سیمې خلک یې له ناارامۍ سره مخ کړل. په همدې حال کې د کابل پولیس وایي چې په دې اړه څېړنې پیل شوې دي. دا د کابل ښار د 5مې حوزې اړوند د افشارو سیمه ده چې نن له غرمې د مخه د غیر مسؤولو وسلوالو ډلو ترمنځ د 2 ساعته جګړې شاهده وه او د سیمې اوسیدونکي له وحشت سره مخ کړي وو. په ظاهره دغه نښته پر دغې نیمه ودانۍ باندې رامنځته شوې، خو اصلي لامل یې تر اوسه څرګند نه دی. یک 4 نفر مسله بود شخصي دونه منجا تو کله ز کوم جنجال لای سم جک دادن که یک نفر شانم کشت دیگه 4 تن دیگه گره. یعنی میگم یاد کامپیوتر سو خوب بیشتر من زانه شروع شد نفهمیدم چی خبر شد. بازار نارام باشه و جای مردود نباشه ما تحصیل مار پیش بردا نمید. پدغه نه خته کی یادن ټپی شوی او پوت دوړ خو پر تخته برل شوی. او خو به یو امنیتی چوروګه چنه غوړی نومي وخصل شوی چې دغه کسانی و جهادي رهبر پوره تړل دي. دغه کسان زورواکي دي، له غیر قانوني وسلو سره تک را تک کوي او د هیڅ چا زور هم پر هغوی نه رسي. هر کار چې وغوړي ترسره کوي. دغه کسان و جهادي رهبر پورې اړوند دي او هیڅ څوک نشي کولای نوم یې افشا کړي. بل خو د سیمې اوسیدونکي وایي چې دغه کسان تل په دغه سیمه کې د خلکو د ځورونې لامل شوي، خو بیا هم خلک د هغو له نمخصو ډار لري. انو موږ شته بودیم که یک نفر شخصي و یک نفر مسلح را بدر یا دوان را بدر اونزم پوش جالی دو بیرون سلاح عسکر را میخواستن بگیرن. عسکر از اونجا آمد این دیدان دروازه سرای فایر کردن بدر را نمیجا زدن عسکر را لولا کردن بدر عسکر را بردن. اگر اینجا مثال مسئله غیر قانونی است خوی پوسته بدر دولت است چرا نمیگیره دمشه؟ اگر قانونی است دیگه چی میکنه مسئله از یا که ما را تهدید نکنه؟ په همدې حال که کابل پلیس و پدیاره دی چرا نه پیل خبره کړی؟ محل توسط پلیس مزدود شده و شخص که جرم مرتکب شده و به خاطر بررسی ها خواسته شده به حوزه مربوطه. دیگه یک موضوعی بوده کاملا شخصی کدام جنبه سیاسی و تخریبی و تروریستی نبود. کابل ښار تل د ترهګریزو بریدونو شاهد دی، خو له ډېرې زیاتې مودې وروسته د 5مې حوزې اړوند اوسیدونکي د یوه جهادي مشر د غیر مسؤولو ډلو ترمنځ د نښتو شاهد شوي دي. دغه نښتې یو وار بیا کابل ښاریان یې د جهادي ګوندونو ترمنځ د کورنۍ جګړې په یاد غورځولي چې په پایله کې زرګونه تنه ووژل شول او میلیونونه تنه بې کوره شول. له تاسو درنو لیدونکو او له خپلو ټولو تخنیکي ملګرو څخه په مننې سره دا اونړۍ 5 بجې ښاد او بریالي.